वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा व अला आलिहि व अस्हाबिहि वत्ताबईन नहजा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला वक़ाल तआला फ़ी शान हबीबिही व महबूबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद शरीफ मिना मुहब्बत सरवर अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन मादिनिल जुद वल करम व आलिहि व सहबिहि व बारिक व सल्लिम। गिरामी कदर लरी नज़दीन रातुनको मशरानो कशरानो नौजवानानो मुअज़्ज़ज़ो पुख्तनो रुणो अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जुमे मुबारक औरज़ दे मुबारक सातुन दी आओ दामियाश्त मोंगना पर रुखसत दा बांधे दा चा कदर वकड़लो अहोई तब अल्लाह बदले वर की चा कदर वो नकड़लो बस अहोई खपल जान पर खुसरान पर वबाल के वाचवलो। अल्लाह दे मुंगता दे म्याश्त कदर तौफीक कर नसीब की। यादो साते मा इज़्ज़तमंदो कदरमंदो नन मुसलमानान पर तकलीफ की दी खास कर चेरत चे द अगियारो गलबा दे और ख़ास कर फ़लस्तीन के मुसलमानों बांधे जुल्म व सितम पदी मुबारक म्याश्त के शुरू दे। मा इज़्ज़तमंदो संग चे दीन ता मख के द अबियारी ज़रूरत वन चपो चे दा बांधे राशि बिया बवने त उबो वर्कवे खामखा नन दीन त द उबो ज़रूरत ते नन दीन त द मुसलमानो बिया अगे जज्बे ज़रूरत ते कम जज्बा चे औ कम कुवत औ कम मोहब्बत चे मुसलमान रा कागलियो 311 मुसलमान बेसरो सामान हैस नवर सरो औ मदीने मुनव्वरेना पर तरफ त बदर मकाम बांधे रावती हो। मा इज़्ज़तमंदो सबा उलसमा रोजा दा उलसमा रोजा हर काल ता मुंग त याद रताज़ा कवी चे दे तासो असलाफो दे तासो मशरानो इस्लाम त कुवत वर्कउन को दहेज फिक्र नो कड़े और खपल जानून नजराने पेश करे उस हमचे मकाम द बदर तवर्शे अल्लाह दिता सो मुंग टोलो त बार बार वखाई। मा इज़्ज़तमंदो सवाल सवा काल तेर शवल खुदे बावजूद अलता उस हम बाजार निश्ता गोरे उस हम यो कली शांति कलाए न स्वरल सवा और सलोर बांधे सलवेख काल तेर शवल अग वक्त के बसंगे हालात उस हम अलता उबन मिलावी की अग वक्त के बसंगे हालात सो कि पखपल स्तरगु भी नहीं हुई पता लगी और दे मैदान कारजार बांधे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानी सारानो संगे कुर्बानियां ने ओखड़ले सवक्त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम त खबर रावरा सिदा अबू जहल अमर बिन हशाम चदे मुसलमानों सारा जंग दे पारा अरा रवान दे बदर मैदान तरफ था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबाओं ने मशवरा वाखिस्तला सकवल पकार दी। कुरान के अल्लाह फरमाई वलक़द नसरकुमुल्लाहु बिबद्रिन व अंतुम अज़िल्ला। याद करे मुसलमानों अल्लाह प मकाम द बदर के स्तासो मदद वकड़ो पदा से हाल के चतासो बेसरो सामान वे मुसलमानों सारा दशमार तुरे दो वर सारा आसानो अव्या वर सारा उखान और 311 कसान दी 313 कसान दी टोलो सहाबाओ सारा साजो सामान निश्ता न जीरश्ता न डालश्ता न तुरश्ता पदा से हाल के नबी अलैहिस्सलाम सहाबाओ न तपोस के तासो सा ख्याल ले। हज़रत अबू सईद खुदरी रदी अल्लाह ताला अन्हु पासे दो वही कुर्बान या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
مونږ د موسی علیه السلام امتیان نه یو چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام ته وایي چې تاسو ورشئ او مونږ دلته درته ناست یو قربان مونږ به تاسو سره یو تاسو کم زګي ته چې ځئ مونږ بس تاسو پسې یو ما عزتمندو حضرت سعد پاسېدو وایي قربان یا رسول الله صلی الله علیه وسلم که تاسو مونږ ته حکم وکئ چې دی بحیره روم کم سمندر چې دی دې سمندر ته تاسو ټوپ ووهئ مونږ به خپلې سترګې پټې کوو دې سمندر ته به د ستاسو په وینا باندې ټوپ ووهو مونږ د موسی علیه السلام امت نه یو مونږ د ستا امتیان یو نبی علیه السلام خوشحال شو دعا یې وکړله 19مې روژې ما عزتمندو قدرمندو دا جنگ د هجرت په 2م کال باندې شروع شو او 14مې روژې ته مسلمان د مدینې منورې نه ووتل په داسې حالاتو کې ووتل چې هغه منظر سړی په نظر کې کی بیا سترګه بغیر د اوښ کې نه پاتې کېږي په داسې منظر کې په داسې حالاتو کې په بدن باندې پورا جامې نشته په بدن باندې پورا جامې نشته او ما عزتمندو قدرمندو صحابه کرامو سره تورې نه وې چې له مدینې نه روانېدل ځان سره د کجورو لختې ماتې کړې یهودیان ناست دي دکانونو کې خندا پورې کوي وای دا څنګه خلق دي په لختو چېرته جنگ کیږي دا څنګه دیوانه خلق دي چې په لختو باندې جنگ کوي نن ما عزتمندو قدرمندو مونږ مسلمان دا وایو چې کاش صلاح الدین ایوبی غوندې یو سړی مونږ ته میلاو شي محمد بن قاسم غوندې سړی مونږ ته میلاو شي طارق بن زیاد غوندې سړی مونږ ته میلاو شي هیڅ کله به میلاو نشي دا یاد وساتئ ولې ستا او ما کې څه چل دی ستا او ما دې ځان جوړ کړو که نه دا یاد وساتئ نیکان پیدا کیږي پرهیزګاران پیدا کیږي کله پیدا کیږي کله چې انسان خپل ځان او خپل اولاد د حرام لقمې نه بچ ساتي نن روژې مبارکه میاشت په دې کل بازار کې به څوک داسې وایي چې یاره زه خو ریټ نن کم چلوم مسلمانو باندې سختی ده مسلمان په تنگ دستی کې گیر دی مسلمان مهنګائی له لاسه دو چار دی خودکشیانې کوي په کل بازار کې به څوک هم داسې وایي چې یاره زه خو ریټ کم چلوم بلکې یو خواته به یو ریټي او بل خواته به بل ریټي فقط مونږ تر جماعت پورې مسلمان پاته شو تر څه وخت چې مسلمانو دا کیفیت و حضرت اسلمی رضی الله تعالی عنہ د حضرت عمر غلام دی وی زه به اکثر ورسره وم حضرت عمر سره شپې بیا گشت کولو گشت کوي یوه شپه راغو په یو کور باندې یوه زنانه د لور ته لګیا د شاباش د پیو اوچتې دا ټیم د اوچتو بیا پیو ته اوبه ور واچوه لور وایي نه مورې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ منع کړی دا چې ملاوټ په نه کوئ وی تا ته حضرت عمر ګوري خو نه چې ته نه ور اچوي وی حضرت عمر نه مخکې د حضرت عمر رب حکم دی چې دا شی به نه کوئ که عمر مې نه ویني د عمر رب خو مې ویني زه دا کار نشم کولی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دا کور نښه کړو په سهار پیغام ورته راولېږلو وی دا جنۍ واده شو ده که نه وی نه ده واده شوې هغه جنۍ خپل زوی عاصم ته وغوښتله رشته یې وکړله وی دا نیکه پارسا جنۍ ده بیا هغې جنۍ نه یوه جنۍ پیدا شوه هغې زنانه نه یوه جنۍ پیدا شوه چې هغه رالوی شوه او هغه واده شوه نو هغې نه څوک پیدا شو پته سته حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی الله تعالی عنہ هغه هستی چې بادشاه یې وخت ته 4 جنۍ الله ورکړی وي هلک یې نه و خو اختر په ورځ دومره روپۍ نشته چې جامې ورته والي هغه عمر بن عبدالعزیز چې ټوله ورځ بیا په عبادت کې تېروله او ټوله شپه بیا په عبادت کې تېروله هغه عمر بن عبدالعزیز چې اسلام ورځ په ورځ علاقې په علاقې باندې مسلمانو
علاقې لپاسه علاقې ملکونو لپاسه ملکونه فتح کول. هغه عمر بن عبدالعزیز چې مسلمانو باندې یو داسې دور راغی چې یو هم غریب پکې پاته نشو. انسان مسلمان به زکات اخیسته او ګرځولو به چا به زکات نه ته اخیستلو. دومره مسلمانو ته آبیاري میلاو شوه. پس سره څه وخت چې مسلمان په یو لین باندې ولاړ. ما عزتمندو دین اسلام چې تا او ما ته را رسېدلی دی صرف په دې نه دی را رسېدلی چې د روجې مسلمان شه او روجې نه بعد اړو جومات پیژنه. هم حقیقت دا دی اختر په سهار باندې زمونږ جومات شړ پروت وي. رمضان اخیر شپې ورځې چې راشي زمونږ جوماتونه شړ شي، بازارونه مو آباد شي. ما عزتمندو مسلمان او د کافر په ژوند کې فرق دی. نن ته اختر پر خوشحالي کوي، دا اختر ستا ته د روجو په بدل کې میلاو شوی دی. اختر د هغوی خلکو دی چا چې روجې نیسلې دي. اختر دې ته نه وایي چې ته ښایسته جامې واغوندې سپلی په خپو کې ځان تیار کې. دا اختر نه دی. اختر هغو خلکو دپاره اختر دی چا چې دا کل میاشت الله ته ځان وکړولو، تکلیفونه تیر کړه، عبادت کې مشقات برداشت کړل، او بیا اختر په شپه باندې د عبادت قبول شي او دته د جنت الله له طرفه پروانه میلاو شي او جهنم نه آزادي میلاو شي. هغوی خلکو دپاره اختر دی. د جامو اختر نه دی. موږ خو د جامو اختر جوړ کړی. داسې خلک دي چې یوه روژه هم ونه نیسي نه او له واړو نه زیاته غېږې خلکو تاغه ورکوي اختر په ورځ باندې. نو ما عزتمندو اسلام تاریخ وګوره. اسلام مونږ ته ډېر په دردونو سره رسېدلی دی. اسلام جس شان سے نکلا تا وطن سے پردیس میں آج وہ غریب الغربا ہے. نن په فلسطین کې مسلمانو باندې کم ظلم و بربریت روان دی. په سوشل میډیا هر مسلمان خبر دی، خو دومره مسلمان نه کېږي چې کم از کم دا لاس خو ورپاره اوچت کړه چې یا ربه تکلیفونه عذابونه راوستونکی ته مولای کریمه څنګه چې د قوم عاد قوم سمود اصحاب ایکه خلک برباد کړل. دقسې دا خلک چې زموږ د فلسطین په مسلمانو باندې ظلم کوي دا خلک هم تباه و برباد کړي. حضرت صلاح الدین ایوبی رحمت الله علیه د چا په خندا ونه لیدو، ده به نه خندل، ده به نه خندا بیا نه کوله. تاریخ لیکي حضرت صلاح الدین ایوبی رحمت الله علیه نه چا تپوس وکړو چې تاسو بالکل نه خاندئ، وجه څه دی؟ وایي زه به څنګه وخاندم، زه به څنګه وخاندم چې میدان محشر په ورځ الله ما نه تپوس وکړي چې صلاح الدین زما کور بیت المقدس د کفارو په لاس کې و او تا خنداګانې کولې ګرځېدې، زه څنګه وخاندم؟ نو بیا دې جذبې سره او دې شوق سره الله رب کریم مسلمانو ته هغه ورځ ورښکاره کړه چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دور نه بعده بیا مسلمانو ته صلاح الدین ایوبی رحمت الله په دور مقدس کې الله مسلمانو ته بیت المقدس فتح ور نصیب کړه. نو ما عزتمندو قدرمندو مطلب څه دی؟ مطلب دا دی مونږ مسلمان نور څه نشو کولی، دوه کارونه مونږ مسلمان کولی شو. دوه کارونه. یو دا کار دی چې مونږ مسلمانو دپاره دعا کولی شو. قرآن کې شیطان الله رب کریم ته یو قسم ته چیلنج غوندې چیلنج ورکړو، وایي زه خو دې ګمراه کړم خو زه به د ستا بندګان ګمراه کوم. له مخ به ورته راځم، له شا به ورته راځم، له یو طرف به راځم، له بل طرف به راځم او دوی به زه ګمراه کوم. په لارو کوڅو کې به ورته ناست یم. دوه طرفونه یاد نه کړه، یو یې ځمکه یاده نه کړه، یو یې بره اسمان یاد نه کړه. شپږ طرفونه دي. علما فرمایي دا ولې؟ وی څوک چې رب ته سجدې ډېرې کوي په ځمکه باندې سجدې لګوي او بیا لاس اوچت کړي، د لاسو قبله چې دی آسمان دی، نو الله د هغوی خلکو دعاګانې قبلوي. نو شیطان نشي مخیل کېدی. خو افسوس دا دی نن د مسلمانو په جامه کې څه خلک داسې را پیدا شوي دي چې هم له سجدو منع کوي او هم له دعا منع کوي. یعنی شیطان چې کومې خبرې ونه کړې دا دوه کارونه دوی اخیستي دي چې نه به مسلمان سجده کوي، عبادت په صورت کې دا نشته او دا نشته او دعا نشته، دعا به نه کوي. خدای بنده په کوم کتاب کې لیکلي چې الله نه په دې ټیم غواړئ او په دې ټیم مه غواړئ. الله نه خو هر ټیم غواړه. هغه فرمایي تاسو ما نه غواړئ، ذو الرحمه، زه رحم والی یم، کرم والی یم. افسوس دی ما عزتمندو
इस्लाम जिस शान से निकला था वतन से, परदेस में आज वो गरीबुल गुरबा है। आह इस्लाम तेरे चाहने वाले न रहे, जिनका तू चांद था वो चांद के वाले न रहे। नन मुसलमान बेसरो सामान दी वजह सदे मुंग दे अमली तौर बांधे द मुश्किलात शिकार च जोड़ियो अगा स शायद मुंग दे पखपल खुराक बांधे गौर कुछ जमा खुराक द कमे ख्वाना राजी, जमा गुफ्तार संगे दे, जमा किरदार संगे दे। नुमा इज्जतमंदो सोक चखपल खेटा पाक सातिल हराम होना ब्या होइना अल्लाह सालिहीन औलिया पैदा कई च संगे हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रदी अल्लाह ताला अन्हु ने अजीम अस्ती अल्लाह पैदा करला। नुमा इज्जतमंदो यो दाशिस च दुआ मुंगा को नवाफिलो पर जरिए खपल रब न वख्तल को औ बल स शायद बल मुंग मुसलमानों ता पकार दे च अमली बाइकाट मुंग दे कुफारो अमली बाइकाट नन सोशल मीडिया पर जरिए बांधे और नन्ना तकरीबन 300 काला मख के दे सोशल मीडिया कारो शुरू शो बस दा दे अंग्रेज प्लान च मुसलमान च सब तरीके खपल दीन न मुंगवाड़ो नो हाँ द टीवी पर सूरत के द वीसीआर पर सूरत के ब्या मुख्तलिफ हरबे रात ले हाँ हाँ तर दे पोरे चनन मुंग हर मुसलमान सरा मोबाइल दे यो वक्त च खल को बदा खबर मायूबा समझाओ को फलाना यो करमा वर्जी दुई करा टीवी दा नन हर सड़ी जेब ता रावरा से दा तर दे पोरे च द जुमात इमाम ता हम रावरा से दा दाशिस खसो के न मायूबा समझाओ के वले च दाशिस आम शलो और देशिस पर जरिए सारा नन कुफार कम कार च वकड़ो आगा तासो ता खपत दे जमुंग मुसलमान बवी द सारा ब मोबाइल वी खुद मुसलमान मोबाइल ब टोल द गानो न डकवी रमजान गोने म्याश्त यार वे वराज खो न गम कना शपे गम नो शपे हम रमजान दे वराज सिर्फ वराज खो न दे न तसंगे मुसलमान नन अंग्रेज पता बांधे दुमरा कोशिश वकड़ो अगियारो पता बांधे दुमरा कोशिश वकड़ो चस्ता प मोबाइल के अल्लाह कलाम निश्ता अस्ता प मोबाइल के नबी अलैहि सलाम सिफत नातूना निश्ता और अस्ता मोबाइल दा दे अगियारो ल फिल्मों ना ल ड्रामों ना डकते तसंगे मुसलमान गालिब फरमाई काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, काबा किस मुंह से जाओगे गालिब, शर्म तुमको मगर नहीं आती। तब अखपल रब तब कम मख वदरेगे कम मख पर वदरेगे ब्यास खलक दस गलत चीज़ों पके साथी ए इंसान तखपल पर्दा चा तर मखा नशे ख्याल है स्ता मर्ग न बाद दे स्ता मोबाइल सोकरा वाली और अगए उगोरी स्ता मेमोरी कार्ड उगोरी अब स्ता मुतलिक से तासुरात साथी नन खुद खल को तर मखा लाखते और तो लगाओ मोबाइल दे बंद सो की नशी कुलाव कौल है न इंसान दगा से दिस्ता अमलनामा हम दे नन पटा दा नन दिस्ता अमलनामा पटा दा पौरस द महशर च कल कुलौशी और दिस्ता यो आयब ता तखयल कीगी नो अख की बता सकवे फलानिया पजाहिर खो तखवे पजाहिर खो तखवे खल को बता कतल च फलाना साहिब दस फलाना साहिब दस पौरस द महशर च देता यो आयब खल को तनमखा कुलवी की पैगौर बता से कैफियत और बेअज़म का हम गवाही तर बांधे के खपल लास और खपे हम ता बांधे गवाही के च द पदे लासुनो पदे खपो बांधे दादा गुनाह करे नुमा इज्जत मंदो नन हम वक्त शतदे मुंग मुसलमानों सारा च मुंग अमली तौर बांधे द कुफारो बाइकाटो को खपल अमल खैस्त को द मुसलमानों अमल को द कुफारो अमालो नजानो सातु नुमा इज्जत मंदो कदर मंदो कुरान मजीद फुरकान हमीद के अल्लाह रब्बे करीम फरमाई वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहहिर बैती लित्वाइफीन वल आकिफीन वरुक्अ सुजूद। अल्लाह फरमाई माँ इब्राहीम और इस्माईल त हुक्म होकड़ो च जमा कोर पाक के चा दे पारा तवाफ कौन को दे पारा एतिकाफ कौन को दे पारा राशा अमली तौर बांधे मुसलमाना नबी अलैहि सलाम जुंदो आगा खपल जुंद खपल अपनाओ का दाला सोरजो एतिकाफ रा रवान दे बस दाओ का और फ़लस्तीन मुसलमानों दे पारा चीचनिया मुसलमानों दे पारा बूसनिया मुसलमानों दे पारा तोरा बोरा मुसलमानों दे पारा जम्मू कश्मीर मुसलमानों दे पारा दुआओं का खास कर जमुंगा मजलूम पाकिस्तान मुसलमानों दे पारा दुआओं का या रबा जमुंग मुसलमान था हर मुसलमान था अगा जैन वर के कम जैन है चमा दे जहराम तनवर जम च जमा हर मुसलमान रोड हराम तनवर जी जुल्म न किनारा कशी को च जमा हर मुसलमान रोड जुल्म न किनारा कशी कोई 10 योखपल किरदार जोड़ का अल्लाह कोर तराश अल्लाह रज़े एतिकाफ पक्यों का याद साथ है दुनिया दा
رول دی دنیا دا قانون دی څوک چا دروازې ته ورشي څوک یې نه خفه کوي چې ورته ودرېږي چې څه سوال تی کوي که بیا یوه ورځ یوه شپه ورته تېره کړي بیا خو یې هېڅکله نه خفه کوي نو ته یو بنده یې الله رب کریم رحمت چې دی 100 حصې دي نبی علیه السلام فرمایي 100 حصې رحمت کې الله 99 رحمت الله سات سره دی او دا یوه حصه یې کل مخلوق کې تقسیم کړی چې ستا په دروازه باندې څوک یو کال یوه ورځ تېره کړي هغه ته چې ته دی څه ته نه غواړي ته ورکوې نو ای مسلمانه چې ته د خپل رب کور ته راشې او 10 شپې او ورځې مسلسل د خپل رب په دروازه باندې پروت وي او بل د مقصد نه وي سوا د خپل رب راضي کولو نو هغه ذات په تاله ولې نه درکې نو ما عزتمندو قدرمندو اعتکاف را روان دی اعتکاف کوشش وکړئ هر سړی په خپله باندې کښېني نفس خو نه مني نفس نه مني یاره وایي ټیم ډېر دی بل کال ته به چېرته کښېني خو ټیم نشته هېڅ چا سره ټیم نشته دی هېڅ چا سره ټیم نشته دی کم از کم په ژوند کې خو یو ځل هم دا عمل وکړه نبی علیه السلام به 10 کاله مسلسل اعتکاف فرمایلی هر کال به نبی علیه السلام اعتکاف کې کښېنستلو نو ستا او زما مصروفیات څه شی دی ستا او ما ولې نه کښېنو ما عزتمندو خامخا اعتکاف وکړئ نبی علیه السلام فرمایي وی څوک چې ثواب په نیت سره په حالت ته ایمان کې اعتکاف وکړي فرمایي غفر له ما تقدم من ذنبه څومره ګناهونه چې کړي الله یې ورته معاف کړي په یوه روایت کې راځي که حجتین و عمرتین د 2 حجونو او 2 عمرو ثواب به الله ور عطا کړي څوک چې اعتکاف وکړي په رمضان نو خپل جماعتونه آباد کړي د بازار زینت ما جوړېږي دا تاسو یو سوچ او فکر وکړئ که موږ له دنیا نه لاړ شو بیا به هم دا سیسټم روان وي څه خلک نفس او شیطان په جال کې وي یاره جی ما دا مسله ما خدا نه خواسته ستا او ما له دنیا نه کټ شو لین مو کټ شو بیا خو به یوه مسله نه وي دا سیسټم به روان وي یو سیکنډ دپاره به نه ورځ ودرېږي یو سیکنډ دپاره به نه شپه ودرېږي یو سیکنډ دپاره به لمر نه ودرېږي او 24 ګنټې چې تېرېږي په دې کې یو شیز به هم ستا دپاره ونه درېږي کور وال به دې کم از کم 3 ورځې یا 7 ورځې یا 40 دن یا یو کال پورې څوک به نه وکړي هغې نه بعد به بیا ته هېرې نو انسانه نن خو تا ټول وخت دوی له ورکړی دی خپل رب له به کله وخت ورکوي خپل رب به ته کله راضي کوي قرآن کې الله فرمایي ان الله یحول بین المرء و قلبه بېشکه الله حایل کېږي د انسان او د ده زړه په منځ کې دا زما وجود دی زما د وجود او زما د زړه په منځ کې دا دومره سره نږدې دي دومره فاصلې نه هم کمه حصه دی دا سینه چې د زړه ته څومره نږدې دی الله فرمایي زه تا ته دې نه هم نږدې یم خو که ته محسوس کې او خپل رب طرف ته راشې په عاجزۍ سره په اطمینان سره او خپل رب نه غوښتنه وکړي خپل ځان په صحیح لین باندې ولګوي هغه ذات په تعالی هر څه در عطا کړي مالک کریم دی موږ ته عمل توفیق نصیب کړي آمین بجاه النبی